موږ وروره داسې حالات غواړو په دې وطن کې چې د یو اسلامي مملکت جوړ شي. وروره نه امریکا غواړو نه دغه ملت غواړو چې وروره یو سړی جنګ وکړي شل نور ورسره بیا ګرده بندیان مو بندیان دي. وروره اشرف غني چې ما سې په قلمداد ورکړه ګرده بندیان دي اوس دغه ته راغلي چې ښه باچا کښېني. وروره زموږ هغه عدالت کار اسم کړي یو مکتب را جوړ کړي یو ملت مو معلوم شي وادره مو معلومه شي. دغه حکومت تاسې وینئ چې د سولې رابطه باندې پلمیل کوي بهانې کوي او هره ورځ په سلهاو ځوانان په دې وطن کې په شهادت رسېږي. نو موږ غواړو د دې حکومت نه د خصوصا د ارګ نشینان نه چې نور د وطن پرېږدي د افغانستان اصیلو بچیانو ته یې پرېږدي. دوی حکومت نشي کولی او دا شپږکلن دوره یې ناکامه دوره وه. تشتت، پراګندګي، قتل، قتال، فقر، بیچارګي په دې وطن کې حاکمه ده. Thank you.